بلوس بیلتون پالو شپک پاکستانی فوجیان د مرگ په خوب یې کړل. السلام علیکم محترم اوریدونکو، ستړي مشي. تیر ورځ بلوس بیلتون پالې ډلې په دوه بیلابیلو بریدونو کې د پاکستان پوځ شپک عسکر وژلي او پنځه نور یې ټپیان کړي دي. د یادې ډلې ویان مهجر ګرهام ویلي چې په ملګرو یې لومړی د بلوچستان د کیچ په سیامي سیمه کې د پاکستاني جاسوسانو پر یو مرکز برید کړی چې درې تنه پاکستانی سرتیری وژلي او څلور نور یې ټپیان کړي دي. نوموړي همداراز ویلي چې ملګرو یو بل برید د پنجګوار په بالکتر ساحه کې د پاکستاني پوځیانو پر یوه مرکز کړی چې پکې دوه عسکر وژل شوي او یو بل سخت ټپي کړی دی. ګهرهام زیاته کړې چې د پنجګور ښار په چاکر اعظم څلور لارې کې یو پاکستانی جاسوس هم وژلی دی. نوموړي ګواښ کړی چې که پاکستان د بلوچستان ازادي ونه مني نو بلوس بیلتون پاله ډله به ورته درانه زیانونه واړوي او د دوی د پوځیانو پر وړاندې به خپل بریدونه زیات کړي. دوه ورځې وړاندې هم په پاکستان کې د بلوس بیلتون پاله ډلې له لوري تر لسو پورته پاکستاني سرتیري وژل شوي دي. پاکستان له بلوس بیلتون پالې څخه وار خطا کړی دی. لیدونکو په دې هیله دا مطلب به مترپیا لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.